Jon! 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 Yalla! Yalla da da si hal na numi musulman wasati ki fa yawatan ke melmai aw alta ki dar pas da sinari wal astaghfirullah pakar khuda wa ki da gaze ki de khalku ta melmastia shwe we kho bajai da de ki da go alta ki da sinari pas u ale shwe ki da kam alfaz chunaw pa de pas da galta wo shu kaminari pas da galta wo shwe pa kam tariqa ban de de istiqbal wo shu یار زه خدا دې شي خلاف یم زکه خلاف یم که هر څنګه دې پرې ټیم کې خدا چې کم دې د ملک وزیر اعظم دې د پاکستان وزیر اعظم دې نمائنده دې د پاکستان په دغه ځای کې دا نو یم انتهایی غلط دې انتهایی چې کم دې چور دې هر څنګه چې دې غلط دې خو نو په کار په دغه ځای کې چې داسې ناراضی به شي شوي وي زکه چې دا خو ګوره په دغه ډبه کې چې کم دی د پاکستان نماینده دی د پاکستان وزیر اعظم دی او دا غ پاکستان وزیران ورسره دي هلته کې به دغه ځای کې چې کم د دغه ځای عمله ده سټاپ دی کم د دغه ځای باشینده دي یا چې کم دی د نورو ملکونو خلک دي او دا نارې اورېدلي آیا هغه به د پاکستان په باره کې څه سوچ کوي د پاکستان د عوامو د پاکستان د خلکو په باره کې به څه سوچ کوي دغه ملکونو والا خلک چې کم دغلته موجود وو ابه څه سوچ کوي خو بس نشو ویلی نو داسې ځان جوړ کړه چې د صفت قابل شي خو بس دې خلکو داسې ځان جوړ کړی دی چې دا خلک یې دومره سوخ کړی دی چې هغو دغلته دا کمې نارې والی دي دا کم الفاظو چوناوی چې کړی ډېر د سوخته نه یې دا کار کړی دی خو نه و پکار کم از کم خپل برداشت قابو کول پکاري چې پاکستان ته راشي د پاکستان په ایرپورټ کوشي چې سم خوښه یې هغه کوی خو ګوره کم از کم دا په دغه ټیم کې د چې کم دی د دغې خلکو میلمو د سعودي عرب د حکومت د هغې علاقې هم میلمو نو میلمه چې یو ځای ته لاړ شي نو هغه له پکار دی چې خلک ورله عزت وکړي استقبال ور وکړي په ښه طریقه دا نه چې داسې ناربازي پسې وشي او د هغه چې کم دی بې عزتي وشي د هغه سپکاوالی وشي تاسو یې په دې سیډ باندې ګورئ څونه په بې عزتۍ باندې د ځای کې چې کم دی د هغو اتک شوی دی سونه په خوپ او په یره باندې ګرځېدلی دي یار نه دي پکار چې کم کار غلطي هغه غلطي رونو ګوره خو د الله تعالی دې په ټولو مسلمانانو خصوصي رحم او پزل وکړي ټول پرې امین ووایي او الله تعالی دې چې کم دی مزید خیر را پېښ چې داسې چې کم دی حکمرانان راشي چې خلک استقبال په ګلونو باندې کوي چې خلک استقبال داسې نه کوي لکه داسې چې وشو استغفر الله یا الله ته په موږ خصوصي رحم وکړي.